اچھا انک مرگونه بسیشی عام بش دا انس ابن مالک رضی اللہ عنہ حدیث تے امام طبرانی رحمه اللہ روڑے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا قیامت علامات ذکر کری دی من اقتراب الساعه وی دا قیامت نجدی کی دو علامات تی یو پا کدا ذکر کری دا وان یظہر موت الفجعہ یا موت الفجعہ اچانک مرگون با عامش اچانک مرگ ستا ہوئی چو انسان روغ رمٹی او پخپل یو کار کیلی گئیو یا دخپل ملگری سر خبری کیو اچانک رولی گئیو بس ایک دم دزلا اٹیک پرش یو مرش دا اچانک مرگ دیدلہ سی چی ایک دم دزلا دا دڑکن دا ودری گی خدا مرگ سنوے ندے چی پوخا دا نو پوخا ہم دا اچانک مرگو نو خود دے حدیث مقصد دا دے چی پا دی زمانے کے بڑیر شی قیامت تنیج دے اتے چی خبری گی بس دا باوری چی پلانی زی کے اچانک مرشو پلانی زی کے سڑے رولے دو مرشو پلانی زی کے ولارو مرشو ادشو مرشو طول اچانک مرگو نے دی اور نن سبا خود چیوری اچانک مرگ دی نو دا دا قیامت اگا نخد جرخ کاری شوی دی بیا سوال دلتا داری اچانک مرگ خم مرگ دے که بد مرگ دے شر دے که خیر دے تب سو ہے اس تا جواب صحیح دے سے بارک اللہ فیک انسان انسان پوری خبر ہے یہ روایت کی دیسی رضی امام ابن ابی شیب رحمہ اللہ روڑے عبداللہ ابن مسعود و عائشہ رضی اللہ عنہما چیدہ چانک مرگ چیدے اسف علی الفاجر و راحت للمؤمن فاجر و فاسق دا پار عذاب دے او دا مؤمن دا پار راحت و سکون دے راحت و سکون دا مؤمن دا پار آغا مؤمن چی زندگی دا اللہ سبحانہ وتعالی دا احکام مطابق تیرہ کری او دا اللہ سبحانہ وتعالی دا شریعت پابند پاتی شوی پاگا باندے اچانک مرگ راگنو اللہ دا مرگ دا سختینا سختینا وساتو او دا تکلیفنا اللہ وساتو نو دا پارا دا یو قسم سے شو راحت شو بل مجرم فاسق فاجر ایک دم اللہ رونیو مرگی پر آوستو نو دتا موقع ملاو نشو دا کلمی دویلو دا توبی دویستو بلکل وطا موقع ملاو نشو زکر اسف اسف مطبع دے چی ان اللہ وطا بغزب و بغسکی زکر ایک دم اللہ رونیسی دا نگوڑی اللہ چی دا کلموی یا دا توبو باسی بس ایک دم اللہ رونیسی او دیر خبر ہے تکی چی منگتی دخپلو حالاتو دا خیر خاتمی پتنیشتی و دام پرا دا پتنیشتی با خیر کی بز منگا اعمال سنگئی او انما العبرت بالخواتیم اعتبار آخرینی عمل لرده اعتبار کم عمل لرده آخرینی عمل لرده او پا دی چرت خوشحال نیشی چی زوز دیسی اما زکا سلف صالحینو دی خبری دا غوی ملامہ تکڑی وچی زمان آخر خاتمہ بگوری سنگئی امام حسن بصری رحمه اللہ امام پا دین کی اب پا جڑاشو ملگرو تیولی جاڑی ویریگم دیسنی چی اللہ را دا ایمان وانا خلی آخر خاتمہ بگوری سنگئی منگ چیتا دی دا سوچنی دیکڑی چی زمان اس تا آخر خاتمہ بسنگئی چرتا پا نیک عمالو کی با مسرو پیو مروبا کتا دنیا پا مزدوری کی با مندیو مروبا کچتا پیو گناہ کی با اختیو مروبا آخر خاتمی دا سوچ دا زن سر پیدا کئی گورے دا آخر خاتمی سوچ و فکر دا آخر خاتمی پا بارکی دا غیر پارا محنت و کوشش
چې ستا آخر خاتمه په ایمان شي. ما په دې باندې یو بیان هم کړی دی، هغه ځان له پیدا کوي آخر خاتمه په ایمان سره، په دې عنوان باندې زما یو بیان دی. او ډیر اسباب موږ ذکر کړی دي، ډیر کارونه موږ ذکر کړی دي که په هغې باندې د عمل وکړو نو الله به د آخر خاتمه په ایمان سره کړي. پای کې بعض دا دي چې انسان همیشه دینی مجالسو سره ځان تړلی وساتي، ځکه چې کله یو سړی همیشه دینی مجالسو کې کینی نو مرګ بوله مرگ بولم پایی که رایش. لکه دا پرون ما تیو کس میسیج رو لیگو، پاکستان کی دی پنجاب طرف تا چه تیو موزنو او دو سو کالو نموزنو دیرش کالو نزیاد شیو با جماعت کی موزنو، او پرون که بروز اگه وفات شو مر شو ازانی وی او چکر حدیث رو رسیدو اشهدو ان لا اله الا اللہ و دقزی کی آواز بند شو، چه خلق روو تو کورون نجسی چلو شد آواز بند شو، ازان منز که بند شو چرالو ناغم مل پرو تو ساتی و تیو. کلی چه انسان دینی مجالیسو سر تعلق ساتی نو پا دبندی دا مرگو مکسر پا دقا دینی مجالیسو کی رازی، او چکر دی دنیاوی مجالیسو که دیر وقتی رو بس پایی که بمری پا مزدرو پسی و پا دنیا پسی دی سم من دوالش پا ورز دیو کرده پایی که بمری، گناون دی کول دیر پایی که بمری. تکشن دی کتدا والی چه آخر خاتمه دی پا ایمان شی نو بیا دعاگان دیر والا، او پا مخا اللہ سبحانه وتعالی دا سوال کهو چی اللہ زمان خیر خاتمه قپا ایمان کی او ما تا دا مرک پوخ کی کلمه دا لا الہ الا اللہ نصیب کی، پا مخا دا پا دعا کی وای پا سجده کی پا تاجودو کی پا عامو دعا گانو کی. تکی چی دیتا اللہ نگوری چی وست سنگی بلکہ حساب برا سر پا دی کی چی بس بندی مر شوی و دیش دیر دی چی آغا یہ وقت کی خو پا آخری وقت کی تفاجر فاسق جوڑ شو یا ولی عزو باللہ بازو پا کی دین پر خو دے اللہ دے زمان پا حال بانی رحم کی، اور اللہ دے منگ دے مرگ پوری پا دی دین بانی قائم و دائم لری. قطع مسئلہ قطع فیصلہ کا دادا چی تب پا سحال کی مری دا دیر دا سوچ خبر دا، مسلمان بے نبے موحد بے نبے پا گناہ کی بلی گئے که پنی کئی که بلی گئی پتنشی چی سحال که ومرگ رازی. اللہ دی زمانگا طول و آخری خاتمی پا ایمان کی، اللہ دی منگل مرگ پا وقتی راولی چی منگا اللہ زمانگ نرازی.